ذکر عادل نو بربهم یعدلون پہ اشارہ ہوگا او جاہل قاسد نو دے ماتویت ظالمی ذکر و اما القاسدون فکانو لجہنم حطبا اوی اللہ لکھئی سمجھو اگر محکامی تک ویاتی میں انما کنتم طول وجوکم شطر المسجد الحرام اجامی مخوالا نور خاطت ہے نور خاطت ہے کہ اگر للہ المشرق والمغرب یہ مخوالا زمکی تکی پرمخی سملوی نچه پرمخی سملو اوی منها خلقناکم وفیها نعیدکم ومنها نخرجکم تارتا نفرا ویسر اللہ لوی او چه اللہ لیکن دارو نبی روی نمرا تپوسیو کوئی داولی خلق ورده ده درس جذباتو کیو چلوی نا پر بدن کی پاتے نشوا نجائر پر مانا بعد امراضی قاسد امام بخاری رٹولو تا اشاری اکلی زی مختصر وان ذکر وقت کم دے یا امام بخاری حدیث ذکر گئی استاد ذکر کر حدثنا احمد بن اشکار دا حدیث امام بخاری رحمت اللہ علیہ دری زائد ذکر کرے یوزن 948 کے سفر 948 کے دریم زن سفر 988 کے اور دریم زن ادھر پہ ذکر گئی دام دے امام بخاری انصاف دے چکم استاذان مخی دا اغین مخی ذکر کر احمد میں اشکار رستے استاد نے نددنے کی حدیث نکل کرے نواغی خیر کے نارا اندر حدیث ہے دورا انصافی کو نن سبای استاد ہیری طالب چلب اندر ملاشی اب یا دوادری طالبانو مورکسی شاید دوادری والا چاپیو کی اوی تو وقت آیا تو بیا طول دنیا ٹینگا کری ہے بیا چه منگا ہوئی بھی نمونتا مشاکر پر نظر بوری منگا وائی دائرہ خدا خواهی رخم ملاکی رو منگا دا شاگر دوئی خکار میں ہوگی دا انصاف دے خپل استاد خپل مشر اگر میں روا آدب دی باندے انسان چلتے سور در کے ادبی حتی بخلق کا مکل ہوئی سادہ ہوئی نیم ہوئی ادب مخبر زائی گوا ادب دار رہے ہو شہرے امام بخاری کی دا ادب دے شاخیری استاد دا حدیث رسطو ذکر کر دا حدیث دا امام ابو زرعہ اور سری امام ابو زرعہ کا سرے یو سری ورطوی کا سرے قسم خری چپو ماں دے خزر طلاق گئی کہ امام ابو زرعہ دا یو لا کا حدیث نہیں خزر پہ طلاقی گی امام ابو زرعہ ورطوی ویچار سرے قسم خری چھ امام ابو زرعہ دا دری لا کا حدیث نہیں یاد تو ماں دے خزر طلاق گئی پہ طلاقی دورا حدیث ہوتا یادو یا امام حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نقل گئی چگوئی قال النبی صلی اللہ علیہ وسلم کلمتان حبیبتان للرحمن کلمتان موصوف حبیبتان صفت اول خفیفتان صفت ثانی ثقیلتان صفت ثالث موصوف سرد صفاتنا دا خبر مقدم سبحان اللہ و بحمدی دا مبتدا مؤخرا قانون دارد تشویق دپارا شوق پیدا کول دپارا کلا کلا خبر مقدم کی پہ مبتدا اصل حق دا مبتدا دا چمخ کی کلا کلا خلق کشر مخی ذکر اغلا عزت ورکی کلا کلا تابدار مخی کی اغلا عزت ورکی حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی حضرت ابو بکر چکارا خلیفہ شو نبی علیہ السلام زمانہ کے حضور مسلمانانو وچہ حضرت ابو بکر خلیفہ شو فتنے پیدا شو یو فتنہ دا سوا چی بیرونی وا دویم داوا چی خلق دا نبوت داواو کا ذکار چاو کتر چی دل عزت ورکڑے شوئے رسول اللہ صلی اللہ
چې څوک ځان ته نبي وایي نو هغه به عزتمند وي نو هغه دعوه د نبوت وکړه څوک داسې وو چې هغه ویل زکات نبي علیه السلام ته به موږ ورکو اوس یې موږ نبي علیه السلام ته نشته ابوبکر لا نه ورکوو موږ به یې پخپله لګوو حضرت ابوبکر صدیق وی بهر چې کومې فتنې دي د هغې به جدا علاج کوم چې اندروني دي د هغې به جدا کوم محب طبري او اعاده النظرات فی مناقب الاشاره کې ذکر کوي د حضرت ابوبکر په حالاتو کې حضرت ابوبکر ډېر نرم سړی و او د سختۍ په موقع د فولادو دیوارو بیا یې پروا هم په چا باندې نه وه هغه ټولو فتنو ته املا وتړله او هغه ټولې یې سملولې حضرت شیخ القرآن الله دې پرې رحمتونه ولیږي د هغه نه بعد به لا فتنې وې هر چا سره مقابلې الله هغه ټول ختم کړل دا د ملګرو محنت و د ملګرو خلوص و او اشاعت ته مخه ازاده ده اوس هم چې تاسو کار نه کوئ دا ستاسو نامردي یې هغه فتنې هغه مقابلې الحمدلله هغه لاړې څه لږې لږې به پاتې نو حضرت ابوبکر وی زکات چې نه راکوي په زور به یې تلل او حضرت ابوبکر وی والله لو جرت کلاب المدینه برجل ازواج النبی صلی اللہ علیہ وسلم قسم په خدای که د مدینې سپي نبی علیہ السلام بیبیانو د خپلو نه راکاږي بیا به هم زه اسامه لیږمه حضرت عمر ورته وی غمنېږه اندروني راته مسله ده حضرت ابوبکر وی سټ یې لاس را خلاص کړو وی تر څو چې مې دا سر په دې سټي جنګ به ورسره کوم او اسامه یې لیږه زکات مانین هغه پسې عبدالله الحضرمي ولیږه او ورته وی والله لو منوني قالا كانوا يؤدونه الى رسول الله صلى الله عليه وسلم لو قاتلنهم قسم په خدای دای چې نبی علیہ السلام نه ورکو او کم پړې ورسره ورکو هغه پړې باندې کینو بیا به ورسره جنګ کوم علم به تر په زور به دی او ایولیګل عبدالله الحضرمي وای دیو ته مرازي مو مشکل وچ یار الله خو د لاندې کو الو مرازي مشکل مو مرازي وای الو مرازي مخیدل د مرازي مو مشکل وچ یار وای په سره د خاطر او ایولیګل هغه فتنې ټول ختم کړي دلته مونږ ته مشکل وچ یار کوم ځای کې نکی کتا نہیں چلا ڈاکٹر نے فون اسامہ رسول نے حضرت ابوبکر سره پیدل روان دي حضرت ابوبکر مرازي وای مرازي الو مرازي مهرباني خبر سره پیدل خیل تمہارے کیا غلام زیاده انتظامی والا نبی علیہ السلام یو مقام ورکړو زاغه مقام ولا ورکو مګه حیثیت ولا ورکو نو کله کله یو شی دا هغه درستوي خو هغه مخکې ذکر دلته کې یو خبر مخکې ذکر کړ تشبیه لپاره چې شوق پیدا شي کومه خبره ده چې تورا محبوب ده الله ته په جبا آسان ده کله کې ګران ده خبره سره وغير ورپسې ذکر کړه کلمتان حبیبتان الرحمن وخبرې دي کلمه په معنا د کلام چا ډېر محبوبې دي مهربان بادشاہ ته حبیبتان اللسان ډېر آسان دي په جبا دا کول ثقیلتان بالمیزان او درنې دي په تول کې اغسری سبحان الله وبحمده سبحان الله العظیم یو کې د الله پاکي بلکې الله له صفاتونو ثابت وګ سبحان تنزیه وما لا يليق بجلاله وكبريائه الله پاک نے شریک نہ دی صدارنا سبحان الله
سبحان الله عما يشركون پاک دے اللہ داغنا چدئی دے اللہ سر نوری صدار کریو وبحمده صفتنا ثابت دی اللہ متلبسا بحمده تفصیل نکو مختصر خبران لنڈا کو صفتنا دے خدای توب اللہ ثابتوما اللہ لے واما اگورا سبحان کے سو الفاظ دی سین بے الف ہے اور نون سوشو اور بحمدی کی سودی بے ہے من دال ہے سوشو پینزر امام بخاری کی کتاب ختمہ ان کو پینزو ہے ختمہ بجبیر نہ بغیر شرکو میں نشئی دا عرب کی کتاب التوحید شرح لکھنے دا یو عالم اگر لکھنے وہ یقینی کی پر پینزو بعد ختم دا بجبیر سچل دے وچے تاویل بجبیر نرازی ہو اس کا سو کی منی ہو کئی نمانی سبحان اللہ و بحمدی سبحان اللہ العظیم پاک دے اللہ وستعین دے اللہ فاند لگیائیو سبحان اللہ العظیم حدیث کے راضی چاچدہ کلمات ہوئی سلزلہ لگا مکی حدیث نے ارشوئے 948 کے من کالا چاچوئے سبحان اللہ و بحمدی میات مرہ چاچدہ سلزلہ ہوئی سارا ماہام اللہ بداغ گناہونا ختم کی وَإِنْ مثل زبد البحری اگر کد دریاب سکن مرداغ گناہونا ہی سبحان اللہ و بحمدی سبحان اللہ العظیم شروع کرو امام بخاری کہ فکان بد الوحی الى رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ختم کر وزن العمل دی ربط کا مناسبت تے اکورا زکا دین پا وحی باندے روان دے کہ او سلے رسالے پا خبون روانی پا خبون روانی اور دا عمل وزن اگر آل رانی چھتا قرآن و سنت تابداری ہو زکا نبی علیہ السلام نے تراکتکم علا ملت بیضاء لیلوہا کنہارہا تاسمائے اور صاف دین باندھ بری خودی آئیو لیلوہا کنہارہا تاغیش پد رضی پشان دیدہ اور نبی علیہ السلام ہوئی تاسو سو پدی منگل لگولی دو سی جنلی قرآن او سنت تاسو لن تذیلو ابدا شرب خطاب شئی زمان محترمو لدی مرکز نا لدی زائنا دغا آواز دے چھتا قرآن و سنت تابداریو گئی اول تبی سبیل منانا با الیہ سوچ پدی لار روان دامی تابداریو گئی دانا چھے قرآن و سنت مانو قوہ تبی سبیل منانا با الیہ نمانا اگئی ونتا قرآن و سنت خیلی زمان سنت مامخ کتاب سویلیو عالی سنت دے ذکر زمان دے مولانا رشید احمد گنگوہی پر میانس کے دو واسطی دی یو حضرت شیخ القرآن زمانگا والد محترم اللہ دے قبر منور کی اور دیم اگئی دے مولانا حسین علی رحمت اللہ علیہ نویلیو حدیث داوی سرور استاذان پا حدیثوں کے اور قرآن کے دعا مولانا حسین علی رحمت اللہ علیہ اور مولانا عبید اللہ سیدی رحمت اللہ علیہ اور با حدیثوں کے سرور دو دا اور دو یو مولانا حسین احمد مدنی اور دویم شیخ عمر بن حمدان شداغنے پا مدینہ منورہ کی دو نبی علیہ السلام روزایت ہر سرا صحیح البخاری میں لیوا اور ماں مسلسلات و کتاب صداغے ذکر کرے شیر قرآن دا سرور استازانو اور یا شاولی اللہ و زمان درمیانزا پینزہ واسطی دی دنور چا دو رکامی ندی اور زمان اور شاولی اللہ پر مینس کی پینزہ واسطی دی اور اما تاک سمخ
سند وارث اغزایم الحمدللہ پتی دور کے عالی دے ذکر نور مدرسے مفتیان مولیان پیدا گئی اور دا مدرسہ دائیان دا توحید و سنت پیدا گئی یہ نچوزی نو اگا دائی دا توحید و سنت دی اگا جراری اگا بادری اگا فلائی پا دین غیرت گئی اگا فلائی دین پر نرطوب باندے گئی وما تاسو نو امید دے چخبرو وطنون کرار شئی انت دا دود دلان مکے نہیں وخارو بطر فلائی کتاب خیر نہیں اور دا دعوت دا توحید و سنت قرص ہوئی اللہ دے ماں تاسو دا عمل کولو توفیق را کی تاسو دور اللہ اور تاسو قلوان و رشدار اللہ نارگا و زنان اللہ مبارکی در کو اللہ دے تاسو پہ علم کے عمر کے اولاد کے معلوم کی برکتون آچے اور اللہ ہمیشہ آباد لرا یو درخواست کو تاکم تو نماز فارغ شو قلوانی رشداری دینی محبت گئی نکاوی تاسو حارون و مرون آچے نازگی دی سرقوان نکئی فدوری چاہیو مخبر کوئی وہاں چھے خیر دے بیا نوری کا حالت والا کیا بلکہ اسلوار کیا دانا چھے چونی اور لگا لگا بشان روانی گرمت کی اور پونزیو دورا کسان دے مجھوڑی